سره او د خاندان سره سوي دي خاص کر دي پارٹی سره سوي دي موږ ډیر زیات مزمت کوو او خدای پاک دا پر مخ باندې د زندگی وردا کی د پښتنو لپاره یو سایه ده ډیر تکړه سړی دي خاص کر د پارٹی په کی پی کی کې دوی ډیر غټ کار کړی دي او خاص کر دغه سړی مخ هم ډیر غمجن سوي دي او دغه د شتګردو بیا هم زړه سوړ نه دی بیا یې عمله پر وکړه نو موږ ډیر زیات مزمت کوو شکریہ میٹا خان کیا کر سکتا